بسم الله الرحمن الرحیم ګران لیدونکو زده کوونکو خدای دې وکړي چې جوړ روغ اوسئ ستاسو د روغتیا په هیله دا د نن موږ د یولسم ټولګي د کیمیا مضمون درس پیل کوو چې زه خپل ځان در پیژنم عبدالحلیم نومیږم حلیم تخلص کوم د ساینس او ښوونیز ټکنالوژي ریاست کې د کیمیا ډپارټمنټ علمي غړی تاسو پته ده چې یولسم ټولګي کیمیا د محلولونو څخه بحث کوي محلول څه شی دی د دې ارزښت څه دی موږ څه ګټه ترې اخیستلی شو په دې تاسو ان شاء الله پوهیږئ چې محلول زموږ په ژوند کې څومره ارزښت لري څومره مهم شی دی یعنی موږ اکثرا مواد چې خپل وجود کې ضرورت لرو او د غذا یا د خوړو یا د سکلو په واسطه موږ وجود ته جذب کیږي دا ټول د محلول په ډول دی نو موږ محلول تعریفولی شو چې محلول یو متجانس مخلوط څخه عبارت دی چې حل کیدونکي او حل کوونکي ذرات یې په ټول ساحاتو کې مساوي دي هم د فزیکي او هم د کیمیاوي خواصو له مخې محلول د دوه اجزاوو څخه جوړ شوی دی یو محلل دی محلل او محلل دا عربی نمونه دی چې محلل او محلل یعنی حل کوونکی او حل کیدونکی ذرات څه جوړی محلول جوړی حل کیدونکی او حل کوونکی مواد سره یو ځای کیږي محلول جوړی او محلول موږ په تعریف کې ویل چې او متجانس مخلوط څخه عبارت محلولونه ډیر ډولونه لري چې موږ هر یو تشریح کوو تاسو د فزیکی حالت لمخې محلول په نه ډول دی د فزیکی حالت لمخې محلول په نه ډول دی تاسو خپل کتاب کې هغه جدول وګورئ په شپږمه صفحه کې دی د محلولونو ډولونه چې په نه برخو باندې ویشل شوی او کچری د فزیکی حالت لمخې نه ډول دی او د موادو د غلظت په اساس په دوه ډول دی یو رقیق دی یو غلیظ دی یعنی رقیق محلول کې حل کیدونکي مواد حل کیدونکي ذرات کم وي او په غلیظ کې حل کیدونکي ذرات یا مواد ډیر وي مثلا که چیرې موږ یو قاشقه بوره په یو ګلاس چای کې حل کړو دغه محلول رقیق دی که چیرې موږ دوه قاشق یا درې قاشق بوره په یو ګلاس چای کې واچو او حل یې کړو دغه محلول غلیظ دی یعنی په رقیق محلول کې حل کیدونکي ذرات یا مواد کم دي او په غلیظ محلول کې حل کیدونکي ذرات زیات دي د انحلالیت په اساس محلول په درې برخو باندې ویشل کیږي چې یو مشبوع دی غیر مشبوع دی او مافوق مشبوع مشبوع محلول هغه محلول ته وایي چې کله چې موږ یو معین مقدار منحله مواد په محلل کې واچو او ټول ساحات او ټول ذرات په هر برخه کې یو شان وي او نور د عادي حالت کې د حل کېدو توان ونه لري هغه محلول مشبوع دی غیر مشبوع که چیرې موږ لږ مواد یعنی لږ حل کیدونکي مواد په زیاتو حل کوونکي موادو کې واچو هغه محلول موږ غیر مشبوع دی کله چې موږ دغه مشبوع محلول جوړ کړو یعنی په عادي حالت کې نور مثلا بوره په چای کې یا په مالګه په اوبو کې دوه قشقې بوره په یو ګلاس کې ښه حل کیږي دې ته موږ مشبوع حالت وایو او که چیرې مافوق مشبوع محلول وغواړو جوړ کړو دغه مشبوع محلول ته به تودوخه ورکوو او د تودوخې په واسطه به دغه ذرات نور هم حل کیږي چې دا د مافوق مشبوع په نامه یادیږي د ازموتیک فشار له مخې محلولونه په درې ډوله دي ایزوتونیک
ازموتیک فشار لمخې محلولونه په درې ډول دي، ایزوتونیک ده او هایپرتونیک ده او هایپوتونیک. ایزوتونیک، هایپوتونیک فشار لمخې محلول په درې برخو باندې ویشل شوی دی چې ایزوتونیک، هایپرتونیک او هایپوتونیک دی. د برېښنا د جریان د تیرولو په اساس محلول په دوه برخو باندې ویشل کیږي چې یو الکترولیت دی، غیر الکترولیت. الکترولیت او غیر الکترولیت. الکترولیت محلول هغه محلول دی چې د برېښنا جریان ورڅخه عبور کی، یعنی تیریږي. غیر الکترولیت هغه محلول دی چې د برېښنا جریان ورڅخه نه تیریږي. د قطر په اساس د ذراتو د قطر په اساس محلولونه بیا په درې برخو باندې ویشل شوي، یو حقیقي محلولونه دي، بل کلویدي محلولونه دي او غیر حقیقي محلولونه دي. چې حقیقي محلولونو ذرات چې دي د یو نانومتر څخه کم دي، یعنی د ذراتو قطر په حقیقي محلولونو کې د یو نانومتر څخه کم دي. په کلویدي محلولونو کې د یو څخه تر سل نانومتر دي. په کلویدي محلولونو کې د ذراتو قطر یو الا تر سل نانومتر دي. او غیر حقیقي محلولونه بیا هغه محلولونه دي چې د ذراتو قطر د سلونه سل نانومتر څخه زیات دي. لومړی مو محلولونه تشریح کړل، بیا د محلولونو ډولونه چې موږ ویل د فزیکي حالات له مخې محلولونه په نه ډوله دي چې هغه جامد په جامد کې، جامد په ګاز کې، جامد په مایع کې. انحلالیت د یو معین مقدار منحله مواد په سل ګرامه اوبو کې چې د تودوخې درجه یې 25 درجه وي، 30 درجه وي. انحلالیت څنګه تعریفوو؟ انحلالیت د یو معین مقدار منحله موادو حل کیدل په سل ګرامه اوبو کې چې د اوبو د تودوخې درجه هم 30 درجه ته وي. یو لنډیز به واخلو د دې درس څخه. محلول د محلل او محلل اجزاو څخه جوړیږي، یعنی محلول یو متجانس مخلوط څخه عبارت دی چې د جوړونکي موادو فزیکي او کیمیاوي خاصیت یې په ټولو ساعتو کې یو شان وي. د محلول ډولونو ته راځو. د فزیکي حالات له مخې محلول په نه ډوله ویشل شوی دی. د غلظت په اساس محلول بیا په دوه برخو باندې ویشل شوی، رقیق او غلیظ. د موادو د انحلالیت په اساس په درې برخو ویشل شوی چې مشبوع، غیر مشبوع او موافق مشبوع دی. او د ازموتیک فشار له مخې ایزوتونیک، هایپوتونیک او هایپرتونیک دي. او د برېښنا د جریان تیرولو په اساس په دوه برخو باندې ویشل شوی چې الکترولیت او غیر الکترولیت دي. او د ذراتو د قطر په اساس بیا محلول په درې برخو باندې ویشل شوی دی چې حقیقي، کلویدي او غیر حقیقي دي. چې حقیقي محلولونه د ذرات په حقیقي ډول کې د ذراتو قطر یو نانومتر څخه کم ده.
په کلویدی کې په کلویدی حالت کې د یو څخه الا تر سل نانومتر پورې وي، او غیر حقیقي محلولونه د سل نانومتر څخه د ذراتو قطر زیات دی. انحلالیات مو تعریف کړي چې د یو معین مقدار منحله مواد حل کېدل سل ګرامه اوبو کې چې د اوبو د تودوخې درجه هم 24 سانتي ګرید وي. خدای دې کړي چې سمو زده کړې وي. ستاسو ملتیا غواړم. تر بیا، خدای پامان.